من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ درس د زیزمو ناروغي شیما کل دل کیږي چې هر استرګه دوه زیزم لري. د دواړو زیزمو ترمنځ فاصلې ته پلپیور اپیچس وکیږي. یوه زیزمه د اناتومي د جوړښت له نگاهنه د څلورو برخو نه جوړه: سکن، مسل، ټرسل پلیټ، کنجکټیوا. دا د مسل کوټ چې اوربیکولارس اوکولای لیدل کیږي، او دا لیورټول پلپیبرا سوپیری مسل دی، دا مولر مسل دی. د آیلیډ او غدوات درې ډوله دي: وومن ګلانډي چې پورتنۍ زیزمه کې د شلو نه تر دیرشو پورې، لاندنۍ زیزمه کې د پنځلسو نه تر شلو پورې دی، چې د ټرسل ګلانډ په نامه سره یادیږي، چې د ټرسل پلیټ لاندې موقعیت. د ګریلین بارډر نه بار د هرې بانه بیخ کې دوه غدوات دي چې زیس او مور په نامه سره دي. زیس غدوات د سیباسیس ګلانډ موډیفای شکل دی. مورس غدوات د سویټ غدواتو موډیفای شکل دی. دا دواړه غدوات د زیزمو څنډو ته غوړزی ترشو کوي، د بلیپرایټس او انفیکشن مخنیوی کوي. ریسرچونو ښودلی دي چې د رنجو استعمال د دې دواړو غدواتو د سیکریشن د زیاتوالي سبب ګرځي، او کم کسان چې رنج استعمالوي هغې زیاتره بلیپرایټس سره ډېر نه مخکې. بلډ سپلای د زیزمو اوپتلمک آرټري په واسطه مني چې لکریمل برانچ د اوپتلمک په واسطه مني دا اروا کیږي، او ډرینیجم اوپتلمک وین په واسطه باندې. موږ په ټوله عمومي ډول باندې د زیزمو او د کنجکټیوا غدوات په دې شیما کې شي. دا زیس کته غدوات دي او دا مور غدوات دي چې دواړه د زیزمو بیخ کې موقعیت دي. دا موبومن غدوات دي او دا مونز غدوات دي. دا ویلفرین غدوات دي او دلته ګوبلټ حجرات یا ګوبلټ غدوات دي. دا کروز غدوات دي او دا لکریمل ګلانډ دي. دا پورتنی فورنیکس دی او دا پلپیبرل کنجکټیو بلبر کنجکټیو ده. دا پلپیبرل کنجکټیو دا کارنیا ده او دا سکلرا ده. په دې فصل کې موږ غواړو تاسو سره د زیزمو د ناروغۍ، د زیزمو د پوزیشن ابنارمالیټي، ټومورونو او ولادي ناروغۍ کې خبرې. دا کومه ناروغۍ ده؟ دې ته سټی یا اکسټرنل هارډولم وایي. د څه ناروغۍ ده؟ د زیز او مور غدواتو اکیوټ سپرټیو التهاب دی. اکیوټ زیاتره وخت کې سټپیلوکوکس، سټریپټوکوکس، نیموکوکس په بیس کې منځته راځي، چې سترګه به درک وي او پلپیبرل اپرچس به پړسېدل تنګ شوی وي، او سترګې دغه ځای چې کم لاس په نیمو ووپي در به کوي، زیزمه به پروسس نسبتا لاندې به رالیدلی وي. درملنه یې ګرم ټکول ورکو، د خلر ډډې انټي بایوټیک سی پروپلوگزاسین ورکو دوه دفې د ورځې، او د درد لپاره پین کیلر ورکو. د شپې د خونه بډنسالین ملحم چسو او ویلو ماکس ملحم یا مکسو پروپلوگزاسین د ورځې پنځو نه اته کرد چسو. چې کله د زیزمو سر ته پس را جمع شي، هغه ویښتو په ویستلو سره او یا د تیره نیډل په واسطه باندې پر کولو سره پس ټول راوځي. دا پرسوف کلیزن په نامه سره دی. کلیزن څه ته وایي؟ د موبومن غدواتو ګرنلوماټوس التهاب دی. څنګه پیدا کیږي؟ د موبومن غدوات قناتونه چې کله بند شي، خپل سیکریشن زیرمو څنډو ته نشي راوتلی، خپل سیکریشن دلته جمع کیږي، د پیبروپلاس په واسطه باندې پیبروسس کیږي او یو سیست جوړوي. دې ته ټرسل سیست په نامه سره هم یادیږي. درد نه کوي، دردناک نه کوي.
نوی زیتره زانو خلقو که آغا وقتی چه هرمونال چینجنگ پیدا کیگی او یا ها کسانو که چه اکنی ارگالز لدی پایی که دا ڈیر پیدا کیگی تدابی دادا چه گرم تکور کلشی ده تکور پو اسمان دی ده تکور پو اسمان دی دغه مواد نرمیگی و زیزمو چند رو تکوچی کونشو خبر دادا چې دین ناروغانو ته ډوکساسیکلین یو دوز په میاشت کې ورکړي غوړیزو خوراکونه ځان وساتي او ګرم ټکور د هر لمانځنه وروسته ورکړي او د هر ټکونه وروسته د پړسوب لپاسه مساج ورکړي که چېرته مونږ دته ټرامیسولون د دې زرک دننه خواته زرکو په دې کسانو کې دا کمیږي تداوی کې سرجیکل تداوی دا ده چې د لوکل انستیزی لاندې ورټیکل انسیژن کو د کلیزن سکوپ په واسطه باندې د مواد ټول توغو او باش ګرځي انټرنل هایډولم د موزیس د موومن غدا واټو اکوټ سپریټیو التهاب ته انټرنل هایډولم زیاتره د کلیزن د سیکنډری انفیکشن په واسطه باندې راځي او یا د مګومنه په دواتو ډایرکټ انفیکشن په واسطه باندې منځته راځي خو به خو اراض علایمې د ایکسټرنل هایډولم سره ده خو دلته به در زیات وي پړسو به کم وي در به زیات وي ځکه ټارسل پلیټ لاندې التهاب دی چې کله زیز مخلاصی یا بندی په موفظ ساحه باندې فشار راځي او د درد زیاتوالی سبب ګرځي ګرم تداوی ګرم ټکور ورکول غواړي او د ټکور نه وروسته د دې لپاره انټي بایوټیک ورکول غواړي انټي بایوټیک انالجیزیک ورکو که چېرته پس راجمع شوی وي د وخت پاته همغه ساحه کې پس یا ویښته وباسو او یا د تیره نډل په واسطه باندې پرې کوو پس وباسو سترګه جوړوي بلیپراټس د زیزمو د څنډو مزمن التهاب ته بلیپراټس د سیزمو د سندرو مزمن التهاب ته بلیپراټس ویل کیږي ویشنه دوه ډوله دی یو السریټیو دی او دې ته سټافیلوکوکل هم ویل کیږي او بل سکوامس ټیپ دی دې ته سیبورک ټیپ هم ویل کیږي دا نه ته مې د نگانه دا په درو برخو مې وشو انټیر بلیپراټس پوسټیر بلیپراټس یا مکس بلیپراټس سکومس بلیپراټس یا سیبورا بلیپراټس سره کوم په شکل کې لیدل کیږي چې د زیز مسندو د باڼو په سر باندې با ویښتان په خې بدل کیږي او دا په سپین رنگ وي جلی یا آیلی شکل په لري د زیز مسندې با نسبتا سری وي او ویښتان با پیوشي وي ښکاري هغه کسان چې کاربوهایډریټ ډېر استعمالوي یا ډرای سکن وي او صابون استعمالوي لمرته د وچه هوا ته معروض وي سیکل موټر سیکل د ګاډو په سر ځي او یه هوا د سترګو سره تماس پیدا کوي دغه بلیپراټس منځته راځي کوم کسان چې ډیبلیټیټیو وي هغې سپګکۍ او یا کنی د دوی د زیزمو په پڼو په بیښ کې شتون لري هم بلیپراټس پیدا کوي بلیپراټس درملنه باید کاربوهایډریټ بند کړي او سلینیم سلفیټ یو په ساده شامپو استعمال کی صابون نه استعمال نه کی هغه شامپو باندې چې په ترکیب کې پوتاشیم لري استعمال کی په ګرم اوبو باندې او د سوکی او ډیر ځل د کوشش کوي چې سیکل موټر سیکل ګاډو سر کې چې کله ځي نو چې اینه کې واچي او یا هیلمټ استعمال کی د شپې د خوانه بیت مثال ان ملهم وي او شامپو درې څاڅکي شامپو درې څاڅکي اوبه په ورغیم کې حل کی د زیزمو په سندو یوي لسته کې روسي د پوکرن په منځ د سره داخ کی او چې تک کراس موجود وي استا استا لری کړش دا السریټو بلیپراټس دی السریټو بلیپراټس یست پیلو کوکل بلیپراټس په نام سره دی د زیزمو سندو کې با وخه موجود دی دا به زړه رنگي وي دوا دري ویختام به خپل منځ کې سره پوخلي وي د دې په بیخ کې به
کلاس موجود وي کلاس به زیړ رنګه وي چې کله لرې کړي د دې نه لاندې به مینه او پس به موجود وي. دې ته سټپیلوکوکل انفیکشن ویل کېږي چې زیاتره د ځینو ناروغیو په منځ کې منځته راځي. د دې ناروغانو اختلاطات زیاتره پولیوسیس وي، ویښتان یې ختلي وي، په دې نري نري ویښتان راځي، ټایلوسیس وي، د زیږمو څنډو مارجن به پړسېدلي وي، مډروسیس به وي، ویښتان به وتي وي او دلته به ویښتان نه وي. بار بار به د دې سرو کې سټی پیدا کیږي، ریکرنس سټی، کرانک کنجکټیویټس وي، ټراکیسیس ورکوي او همدارنګه اپیپوریا دې ناروغانو کې منځته راځي. دا زمون د نن ورځې درس او اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.